وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا کہ مانے ته حق راغی او باطل ته نکړو تړل حق ستوي د الله قرآن او باطل ستوي چغه چغاره کاغه په منبر باندې او چغه چغاري ناغه دین نه دی او حق نه دی دا خلق د خپل طبيعت او د خواهش کار دی الله رب العزت حق او د دین په خپل علامو په جندې شي په خپل نخو نشانو په جندې شي او د الله کتاب په خپل بیان کړی دی چې مؤمنان سوق دي او کافران او مشرکان سوق دي قرآنم د دې خبرې د پار راغله دي د دې جدای او د امتیاز د پار راغله دي او دا خبره ډېر صفا کړې ده لیسو سواء الله وی ټول خلق یو شان نه دي په کفر کې او دا زمانه ټول اهل کتاب هغه په باطل نه حق پرستم پکيو هغه په سبان دي پیجندې شو من اهل الكتاب امه قائمه يتلون آيات الله آناء الليل په دې اهل کتابو کې یو حق پرس جماعت شته ده داغي علامه او پہچان سره قائمتن په دین باندې مضبوط دي یتلون آیات الله آناء الليل علامه دا چې د الله آیاتونه لولي د شپې په وختونو کې هم شپې د الله په کتاب باندې بیدار کړی دي او رڼا کړی دي وهم يسجدون او دی الله تعالی کوي سجدي کوي منځونه کوي دا الله د مؤمنانو شان او امتیاز بیان کړی بيويلو إنما يؤمنوا بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا مؤمنان خواغ خلق دي وخپلو علامو نخو پی جندی شي اغدا دي چې کله په دی باندې د الله کتاب بیانول شي الله تا په سجده باندې پریوزي زکه دی پوئږي چې دا آیات پکې د سجدي دي نو چې وایوري نظر سجده وکي الله تا زکه قرآن پیجنې د قرآن مطلب پیجنې د قرآن په آیاتونو کې وته معلومات شته وسبحوا بحمد ربهم او دا غي کار دی چې د خدای لوی بیانې د الله صفاتونه کوي الله حمدنا الله عظمت یې په زړونو کې دي وهم لا یستكبرون علامه دا راځي کې لوی نشتا تکبر پکې نشتا دا علامې دي چې الله بیان کړي د مؤمنانو چې مؤمنان دي ته ویل شي چې دا غي اکثر عمر او ژوند او تعلق د الله د کتاب سره
داغي زړونه او داغي کورونه او داغي د دنیا کاروبارونه او داغي اولاد د قران پرانا سره رڼا شوي چې قد جاءکم من الله نور وکتاب مبین. اے خلقو حق تاسو پیژندو چې تاسو ته یو رڼا رااله د الله طرفنا چې هغه قران دی واضحه. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. پدې سره الله هدایت کوي هغه چاته چې غیر الله رضا لټي کوشش کوي او تلاش کوي. الله ته هدایت کوي سبل السلام، دلارو د سلامتیا، دلارو د امن، دلارو د عزت او د حیا. د قران سره الله هدایت کوي. خلق ټول عملونه او ټول عبادتونه او د خلق اخلاق په دې قران سره درستی او صحیح کوي. چې په دې سره درست شي او صحیح شي نو هغه د مؤمنانو ژوند دی، دا د مؤمنانو عمل دی. چې دا پکې نه نو هغه ته باطل وایي، نو هغه کې رڼا نه تیاری پکې، هغه کې حیا او عزت نه، ژوند یې ټول د بی عزتۍ، ژوند یې ټول د پریشانۍ. دا خو الله د مؤمنانو ژوند په قران سره ډېر روښانه کړی دی. او ویلي دي چې الله نور السماوات والارض، الله او د الله کتاب، الله او د الله وحدانیت، دا نور د اسمان او د زمکو د اسمانونو هم په دې رڼا دي او زمکې هم په دې رڼا دي. مثل نوره کمشکاتن، او دغه نور د الله د مؤمنانو په سینو کې را باندې چننې دنیا کې چاته پته نه لګي، او قیامت کې بعد دې پورا پته ولګي او ښکارا بشي چې بل رڼا بنئ. التنور اوس پوګمې نشتا، التبا د مؤمنانو د ایمان رڼای چټول جنتونه په دې باندې رڼای. کله چې دې د محشر نه رواني او خپل جنتونو کورونو تزي، نو قران وی نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم. دغه رڼاګانې د ایمان او د قران چې دنیا کې داغي پزړونو کې پرتی وي، نا بداغي مخ ته یو داغي خي طرف تبي منډي بوي، په غیر رڼا کې بروان یو جنت توزي. هنن اغرانا پټه د خلقو د نظر نه. الله مثال پیش کړی دی چې هغه رڼا چې ما په کوم ځای کې پټه کړې ده نو هغه یو درې دی، یو تاخ دی. فیها مصباح، چې پاره کې یو چراغ بلیږي. المصباح فی زجاجه، دغه چراغ د پاره یو شیشه ده چې پاره کې پروت دی. الزجاجه کأنها کوكب دري، هغه شیشه په خپل دومره صفانه لکه د اسمان ستوره پړقیدونکې. یوقد من شجره مبارکه زیتونه، چې دې چراغ ته او دې ډیوې ته دا تیل کوم ځای نه حاصل شوی دی. الله وی دا وته د یوونه نه حاصل شوی دی، او دا سونه ده لا شرقیه ولا غربیه، چې هغه نه مشرقي ده نه مغربي ده. هغه قران دی، دغه قران د عرش معلا نه راغلی دی. دا د دنیا کتاب نه دی چې یا مشرقي شي او یا مغربي شي. او د قران تیل سدي علوم دي. قران کې چې الله کوم علم یې خره، کوم معرفت یې خره،
او کوم احکام یې نازل کړی دي نو هغه د خلاصي شی نه دی. زیتونتن د هغه قران د هغه علم نه د هغه قران د هغه رڼا نه د مؤمنانو سړون ته رڼا راغلی ده. د مؤمنانو سینې په هغه باندې روښانه دي. دا یو نور دی چې الله وي زما خوښ شي نو زه په زړه کې چاله واچو مخوار چاله نه چې الله سو خوښ شي نو غیله دارنا ورکی. دا الله اختیار دی. ځکه په دې باندې پابندي لګولې ده چې زهر چاته د خپل نور د ایمان نور کوم دارنا ول نور کوم ځکه از پوېګم چې د قابل نه دی. د زړه کې صفائی نشته دی. د زړه کې زما د قران قدر نشته دی. نو ونقلب افئدتهم وابصارهم كما لم يؤمنوا به اول مره. زدا غي سترګې او زړونه د خپل کتاب نه بل پلاړم چې بل کتاب ګورم. دې سره سکار دی او دا ول سزا ور کوم د دې چې کله د تاول را ورسېد نو د اونمانو د انکار وکم د تینا ځان لویو غاڼو الله بیا وطن نصیب کوم. دا هډیر لوی نعمت ته نو چې کله یو بندنه ناشکری شو د دې نو الله وت بیا نصیب کوي. د کډیر خلق د دنیا کې وګورغي محروم ای د قران نه. هغه په زندګۍ کې قران نشته. داغي په عقیده کې سورۃ البقره او آل عمران نشته. داغي په معاشره کې سورۃ النساء او مائده نشته. داغي په اخلاقو کې او داغي په حیا او پرده کې سورۃ نور نشته. سورۃ احزاب نشته. داغي د اسلام په جذبه کې سورۃ انفال او سورۃ توبه نشته. داغي په زندګۍ کې د سورۃ حجرات اصول نشته. جدا څنګه ژوند دي مؤمنان خو داسې زندگی تیری چې داغي د دې زندګۍ د هر مرحله سره او د ژوند د هر سکند سره د قران سره کنیکشن دی. د قران سره رابطه ده چې څه عمل کوي یا څه فیصله راځي یا څه حادثه راځي ناغي خپل ټول ضرورت د قران په اصول باندې حل کوي. د قران نه خپل هدایت او خپل رڼا حاصلې ابا قاعده او تدقق معلومات چې دا مسله په دې صورت کې دا مسله په دې صورت کې دا مسله په دې آیت کې دا الله را لګلې دې د پاره. او چې کوم خلقو د قران سره دشمنی وکړه او ډیر زیاته او سره وکړه نو الله رب العزت په خپل کتاب باندې غیرت کوي نو وی چې سأصرفو عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق. زنور کوم د خپل قران فهم او د خپل آیاتونو معنا او مطلب هغه خلق ته چې هغه کې لوی ده چې هغه دنیا کې لوی کوي خو حق وسره نشته. یتکبرون فی الارض بغیر الحق لوی کوي په دنیا کې او حق ورسره نشته. د هر چا نزان اوچت غني د هر چا نزان نیکبخت غني د هر چا نزان نیک عمل غني د هر چا نزان او خيار او عقلمن غني خو بغیر الحق حق ورسره نشته. دی چې الله راګیر کی قیامت کې هم دا وته وي چې ذالکم اولی نن ډیر خپه نن ډیر پریشان یې د خبرو کول شان د سره نشتا. دا ولی
ذالکم بما کنتم تفرحون فی الارض بغیر الحق. دا ځکه چې تاسو به دنیا کې مستی او لوی کوله خو حق د سره نو. تاسو خوشحالي په شرک باندې وا، تاسو د آخرت ثوابونه او اجرونه په شرک باندې وو، تاسو د خدای رضا په شرک باندې حاصلوله، تاسو خپل ضرورتونه، خپل مصیبتونه، خپل حاجتونه په شرک باندې سمول. او شرک خو غیر حق دی کنه، هغه باندې خو سميږي نه، هغه باندې خو نورم روانيږي. نو تاسو سره حق نو دنیا کې هم خوشحالي کوله، دنیا کې هم لوی کوله او فخر هم کوم بغیر الحق. هغه خلق الله محروم کړل د خپل کتاب نه، محروم کړل د ایمان نه، ځکه ایمان په قران سره حاصلېږي او چا سره چې قران نه نو هغه کې ایمان نه. ولی ځکه الله رب العزت پورا د دې جدائی کړي د امتیاز کړي دي چې ایمان سره خپل خیسته عادت دي، خلق خیسته آثار دي چې هغه قران بیانوي. چې ولکن الله حبب الیکم الایمان وزینه فی قلوبکم. د ایمان دا تقاضا ده چې الله ستاسو په زړونو کې ایمان محبوب کو، ستاسو زړونو کې ایمان ډیر خیسته کو، وزلید چمک یو کو. کني ایمان خو د ایمان خو چا دا شان نو لیدلې. فلاوی کله چې د صحابه زړه تراغ نو بل شو، چمک یو کو. وکر الیکم الکفر والفسوق والعصیان. او چې کله تاسو زړه کې ایمان راغی نو الله تاسو ته دا خبره ډیره بد ښکارا کړی چې هغه کفر شرک دی، هغه فسق فجور دی، بے حیايي دی او گمراهي دی او شیطاني دی، او هغه عصیان دی چې د پیغمبر نافرمانی ده او دغه د سنتو خلاف ورزي ده. دا د ایمان علامه ده. ایمان چې د چازل کې راشي نو داغه با د قران سره محبتي، د الله سره به محبتي، د الله توحید سره به محبتي، د پیغمبر سره به محبتي، د سنت سره به محبتي، او د موحدین او مؤمنانو سره به محبتي. او غته په ځل کې دا کارونه ډیر بدخکاری، د کفر او شرک کارونه دا وته ډیر بدخکاری، د فسق او فجور کارونه دا وته ډیر بدخکاری. نو کوم خلق ته دا سيزونه بدخکار شوی دی او کوم خلق ته بد ندی ښکار شوی، نو هغه معلوم دی دنیا کې ارسوک پاغي باندې پويږي چې دا څوک دی چې هغه د الله کلام ووري، د الله کتاب ووري، نو ډیر خوشاله شي. چې ذات لیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا. چې کله دی باندې آیاتونه لوستل شي نو ایمان یې تازه شي، ایمان یې مضبوط شي. او دا څوک دی چې ذات العالم آیاتنا بینات تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر. چې کله لوستل شي پاغي باندې آیاتونه د توحید او تو ګوري نو دا غي په مخونو کې به بل شانت رنگ پیدا شي. د مخ نه غسپینواله لري شو، تورواله پکې راغی. د مخ نه غصفای لري شو، غوټي پکې جوړ شوې. تعرفو فی وجوه الذین کفروا المنکر. تبا پیجنې پسترګو باندې به ویني چې دا خلق ډیر تنگ دی، په دې اورېدو باندې د زړه نغواړي، د طبيعت نغواړي، په مجبورې د وجر وناستي. یکادون استونا دمرا غسول ورزیم
چې نږدې دا چې را پاسي او د حق پرست لاس واچي نور موایا نور مسله مکوا نور